بسم الله الرحمن الرحيم شروكم دا الله دا نمنا چه دير مهربانا او رحم كون كي دي والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود قسم دے دا مضبوط قلاگانو والا اسمان باندی او پہاغ و رز باندی چی داغے وعد شویدہ او پا کتون کو باندی او پا لدلی شوی سز باندی چی تباشو کندی والا هاگا کندی والا چی پاغی کی دا غرغنڈا کی دون کی خشاک وور وو کل چی آگوی دغا کندی پا غالا ناسو او چی سی دا مومنانو سر کول هاگای لدل وما نقمو منهم الا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد او ده دغ مؤمنان سرا ده غوي دشمني ده دين سوا پا بلا وجه نوا چه غوي پہاغا خدای ایمان راوڑی وو چی زبردست دے او پخپلا پخپل ذات کی ستائل شوی دے چی دا اسمانونو او دزمکی دا سلطنت مالک دے ہوا آغا خدای ٹول ہر سووینی ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق کمو خلکو چی پا مومنانو سڑو او پا مومنانو خزو باندی زیادے اکڑو او بیای داغینا توبه اونو استلا نو یقیناً چی داغوی دپارا دا دوزخ عذاب دی او داغوی دپارا دا سوزیدلو سزا دا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير کمو خلقو چی ایمان راوڑو او نیک عملی اکڑو نو یقیناً چی داغوی دا پارا دا جنت باغو ندی چی لاندر بطری نهرو نبہی گی دادا لویا کامیابی ان بطش ربک لشدید پا حقیقت کے استاد رب نیول دیر سخت دی انہو هو یبدئ ویعید وهو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما یرید ہم حقا پا اول سل پیدا کول کوي او هم هغه بای دوباره پیدا کوي او هغه بخون کې دے محبت کوون کې دے د عرش مالک دے بزرگ او برتر دے او چس غواړي هغه کوون کې دے هل اتاک حدیث الجنود فرعون وثمود آیا تا ته د لخکرو خبر در رسیدلې دے د فرعون او د سمود د لخکرو بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بس خو چې چا کفر کړی دی هغوی وایي چې دا دروغ دی حالانکه الله تعالی هغوی په ګیره کې اغیستلی دی
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ده غوي بدروغ گنلو سرا ده قرآن تا حس نقصان نرسي بلکه دادا اچتی پائے قرآن ده پاغا لوح تختیب کی لکلے پروت ده چه غا محفوظ ده.